پنځه شپږ کسان وو او بس کور کې غوړي ولا مده شپې ما خام ډوړې مخړه چې را په کور کې مچافه ورځوله زما کور دی ځکی بوجي وکنه دا بوجي بس واغه ست تا به کړه دیوال سره دیوال سره ولسی دیوال سره به والی بوجي دغه نو ورس راغی نه لاسوک زبرانی ورواشه ولې زبرانی پر چت کې کښ کوم چت کې دسی چت کې کړه ور هم سره ځوړندم چت کې هم سره ځوړندم دسی چت کې ځوړندم لاسوک زبرانی به کښ کوم چت کې دغه لکه دغه چولې په لبه ملکی اسکر بلتنا سو کښو به دسی نو سلیپی نو سلیپی بس